السلام علیکم ورحمت الله وبرکاته مای ډیر سټوډنټس څنګه چې د امید ساتم تاسو بخیر نه ټاپک زما په فرام باندې ډیر انټرېسټینګ ټاپک دی د فرام ډیر زیات یوزز دي خو چې کم مین یوزز دي زیات تر استعمالیږي ان شاء الله تعالی نه ویډیو کې به زه مکمل ایکسپلین کوم ویډیو فول وګورئ په غور سره وګورئ راځئ چې سٹارټ وکړو فرام از ا preposition ما preposition باندې ان ایٹ ان په ان ایٹ د کې فرق سره او ان باندې ما ویډیو اپلوډ کړی دا او preposition وای ستا نو کاغه ویډیو تاسو نه کتلی نو خامخا وګورئ فرام چې کوم دی دا یو preposition دی څه دی preposition دی لومړی خبره دویم خبره ته راشو چې د فرام یوزز څه دي استعمال یې څه دی The main uses of from are د فرام چې کوم مین یوزز دي د فرام خو هڅه ډېر زیات یوزز دي که زه ډیټیل سره ځم نو بیا چې کوم دی تاسو په بیا پوهېږئ هم نه څه کسان به داسې چې هغه پرې نه پوهېږي او دا لیول ون دی چې کومې مین یوزز دي هغه به زه انشاءالله نن ایکسپلین کوم نو راځئ د مین یوزز of from are from plus name of place لومړنی استعمال څه د فرام چې فرام سره به څه لګي name of place د ځینوم ما تاسو ته په آی وی یو دی هی شي سبجیکټ پروناون باندې ویډیو اپلوډ کړی دا آی وی یو دی هی شي څه ته وایي چا لپاره استعمالیږي نو تاسو ته ما هغې کې ویلي چې آی سره ایم لګي وی یو دی سره آر لګي هی شي اټس سینګولر نیم سره څه لګي از لګي نو فرام پلس نیم آف پلیس آی ایم فرام پاکستان آی سره تاسو نه ما سو څه لګي ایم لګي او ورپسې فرام هی شي سینګولر نیم سره از لګي او وی یو دی سره څه لګي آر لګي نو آی ایم فرام پاکستان زه د پاکستان نه تعلق ساتم آی ایم فرام پاکستان دلته کې د فرام ماته څو خول فرام دلته کې ښایي چې ته کوم ځای نه تعلق ساتې فرام دې ځای کې څه ښایي کم ځای ته تعلق ساتي کم ځای کې ته اوسېږي نو آی ایم فرام پاکستان زه پاکستان نه تعلق ساتم ما چې تاسو وکړه لکه ته کم ځای تعلق ساتي کم ځای اوسېږي زه ورته څنګه یم آی ایم فرام پاکستان دلته کې دا فرام ماته څه ښایي زما د اوسېدو زما زه چې کم ځای تعلق ساتم هغه ځای ماته ښایي بل ایگزامپل به زه درکړم هی از فرام افغانستان هغه د افغانستان نه تعلق ساتي هی سره از لګي هی از فرام افغانستان افغانستان دا موږ سره زه دی وګورئ فرام پلس نیم آف پلیس زه ځینوم لګوم فرام افغانستان هغه افغانستان نه تعلق ساتي مطلب دلته کې دا فرام ماته څه ښایي د هغه د اوسېدو ځای هغه چې کوم ځای اوسېږي کوم ځای نه تعلق ساتي دا فرام ماته دلته کې دغه ښایي نو فرام پلس نیم آف پلیس تا ته څه ښایي چې کوم ځای کې یو کس اوسېږي کوم ځای نه تعلق ساتي شي از فرام دوبۍ هغه دوبۍ نه تعلق ساتي آی ایم فرام نوشهره زه نوشهره نه تعلق ساتم یو آر فرام پېښور ته پېښور نه تعلق ساتي یو سره آر لګي یو آر فرام پېښور دا ځای دی چې ته کوم ځای نه تعلق ساتي کوم ځای کې اوسېږي نو یو آر فرام پېښور ته پېښور نه تعلق ساتي نو دا خو لومړنی یوزز شو دویم یوزز څه دي فرام از یوز ټو شو سټارټینګ پوینټ آر ډیپارچر یا لیوینګ پوینټ د فرام دویم استعمال څه دی فرام دویم استعمالیږي چې کله یو کس یو ځای نه روانېږي سټارټینګ پوینټ راته ښایي لکه څنګه هی از ګوینګ فرام ایران ټو افغانستان فرام ایران ټو افغانستان فرام ایران دلته کې دا ایران چې هغه روان دی ایران نه افغانستان ته ایران نه افغانستان ته نو ایران چې کوم دی دا د هغه سټارټینګ پوینټ دی یا ورته ډیپارچر هم ویلی کېږي لیوینګ پلیس روانګي د هغه کوم ځای نه کېږي ایران نه نو فرام تا ته سټارټینګ پوینټ هم ښایي فرام ایران ټو افغانستان ایران نه افغانستان ته They will fly from Pakistan to Dubai. هغه به چې کوم دی پاکستان نه دوبۍ ته ځي فلای اورنه مطلب روانېږي به I will go from Pakistan
to Dubai. زه پاکستان نه دوبۍ ته ځم نو دلته کې دا پاکستان سره دا زما سٹارټینګ پوینټ دی. زه پاکستان نه ځم ستا دوبۍ ته. پاکستان زما سٹارټینګ پوینټ دی. ډیپارچر لیوینګ پلیس دی. دلته نه به زه څه کېږم روانېږم. They are going from نوشهره to پېښور. هغوی نوشهره نه پېښور ته روان دي. نو د هغوی سٹارټینګ پوینټ کوم ځای دی؟ نوشهره دی. سٹارټینګ پوینټ کوم ځای؟ نوشهره دی. فرام نوشهره ټو پېښور. نوشهره نه پېښور ته سٹارټینګ پوینټ. روانګي د هغه کوم ځای نه ده؟ د نوشهره نه ده. چېرته؟ پېښور ته. نو دلته کې دا فرام څه ښیي؟ سٹارټینګ پوینټ یا ډیپارچر لیوینګ پلیس تا ته ښیي. روانګي ستا چې کوم ځای نه روانګي کېږي. امید ساتم چې په دې دویم پوینټ باندې به عموم پوه شوي یئ. From is also used to indicate sender or giver. دریم یوز سره د from is also used to indicate sender or giver. from دریم یوز سره چې کله یو کس یو شیز بل کس ته ورکوي. لکه څنګه یا زه به ورته وایم this is a gift from me یا from my side. دا gift دی زما طرف نه. from me زه یو کس ته gift کوم کنه یو شیزه زه به څنګه this is a gift from me. دا gift دی زما طرف ته. This example mean that I am the giver or sender of the gift. مطلب دا gift څوک ورکوي؟ دا زه ورکوم. giver ورکوونکی. sender چې څوک send کوي مطلب زه یم کنه. I am this is a gift from me. یا به زه بل example والم it is a gift یو gift دی. it is a gift from همایون to اویس. it is a gift from همایون to اویس. نو همایون څه دی؟ from همایون to اویس. نو همایون سره دا giver دی. sender دی. چاته دا gift ورکوي؟ اویس ته. نو from دلته کې تا ته giver یا sender عموم ښیي. نو from تا ته چې کله یو کس یو شیز بل کس ته ورکوي یا یې gift کوي نو هغه ټایم کې عموم استعمالیږي. څلورم یوز د from سره time to time عموم from استعمالیږي. time to time لکه څنګه یا point of time به زه والمه I study from 11 to 12 o'clock. زه study کوم 11 نه. from 11 to 12. from 11 to 12. time to time وګوره دلته کې point of time تا ته ښیي. from 11 to 12 یا I work from 4 to 5. دلته کې دا from ماته څه ښیي؟ time ښیي. from 4 to 5 pm زه کار کوم څلورو نه تر پنځو پورې. from 4 to 5 pm. نو from تا ته point of time عموم ښیي. from بل استعمالیږي source سره. from plus any source لکه څنګه I heard it from حسنین. ما دا واورېده چا نه؟ حسنین نه. from حسنین ما واورېده د حسنین نه. موږ هلکه دا ما واورېده حسنین نه. I heard it from حسنین. نو حسنین دلته کې زما څه دی؟ دا source دی. حسنین دلته کې source دی. یا به زه ووایم چې I wrote it ما دا ولیکل from book. book نه from book. نو book ستا څه دی؟ ستا book څه دی؟ دا book زما source دی. بل example به والو I bought it ما دا واغشتو from the shop دکان نه. نو دکان زما source دی. یا I bought these apples I bought these vegetables ما دا سیوان یا دا vegetables سبزی واغستا from the shop دکان نه. نو دلته کې دا دکان سره دا زما source دی. نو from source سره عموم استعمالیږي. لومړنی یوز د from سره چې name of place زی سره چې ته کوم ځای تعلق ساتي کوم ځای اوسېږي. دویم یوز سره ستا سٹارټینګ پوینټ ښیي یا ډیپارچر لیوینګ پوینټ. دریم یوز سره چې کله ته یو شیز بل کس ته ورکې یا یې ګفټ کې from my side this is a gift from my side. نو دلته کې هم from استعمالیږي. چې کله ته یو خاص ټایم ښیي چې زه دې ټایم نه دې ټایم پورې کار کوم یا دې ټایم نه دې ټایم پورې سټډي کوم مطلب ته ورکې ټایم مینشن کوي. نو هغه ځای کې بیا from استعمالیږي. پنځم یوزز سورس سره عموم استعمالیږي چې څنګه ما تاسو ته وویل. نو دا د from یوزز د from نور هم ډېر زیات یوزز دي. دا مین یوزز چې کوم زیات تر استعمالیږي. انشاءالله به خو سړی به چې کوم دی نور یوزز هم ډسکس کوو. امید ساتم چې تاسو به په دې باندې پوه شئ. زما د یوټیوب چینل انګلیش وذ عبدالبشیر سبسکرایب کړئ. فیسبوک پیج فالو کړئ او ټول یو ځل درود شریف ووایئ. السلام.